بله، دوباره خوش آمدین در ادامه برنامه. ویژه برنامه روز عرفه هست و ما همچنان مهمانای ویژه امروز با خود داریم. جناب فضل محمد حسینی، رئیس اطلاعات و ارتباطات عامه و سخنگوی وزارت حج و اوقاف با ما امروز همراه هست و در مورد موضوعات مهمی با ایشان هم صحبت میکنیم. پس صحبت‌های ما را دنبال کنید. سلام، صبحتان بخیر، خوش آمدین به برنامه. انشالله که اطاعت عبادتان قبول باشد. بخیر باشین. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشین. امسال متاسفانه با آمدن ویروس کرونا در جهان و در افغانستان حتی مراسم طواف کعبه و حج هم اجرا نشد و حاجیان نتانست که به مراسم برگزار کنه و به طرف خانه خداوند حرکت کنه. در این باره اگر در اول صحبت کنیم بسیار خوشحال میشیم. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وكان نن ډیره مبارکه او ښه ورځ ده، د عرفات ورځ ده. دا یو له هغو ورځو ده چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وایي چې هغه ورځ چې لمر پکې راخیږي او بهترین ورځ ده او خلک د دوزخ له اورو پکې خلاصیږي، هغه د عرفات ورځ ده. او له هغو ورځو نه ده چې باید مسلمانان پکې قرآن کریم تلاوت، ذکر، لمنځونه وکړي. او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او صحابه و همیشه په دغه ورځ باندې روزه نیوله، او اکثریت مسلمانان په همدې ورځ باندې روزه نیسي چې دا د یو عبادت او د یو ډېره لوی عظیم شان ورځ ده چې حتی هغه حج که راواخلو ټول حج عرفه ده. پیغمبر علیه السلام وایي الحج عرفه، حج څه شی ده؟ د عرفات باندې درېدل دي، چون د عرفات ډېر لوی لوی مقام او لوی ارزښت لري په اسلام کې. د ارشاد حج اوقاف وزارت د سعودي د ارشاد حج اوقاف له وزارت سره تر اخیر لحظې کار وکړل چې موږ حجاج انتقال سي او لاړ سي د حج مراسم ترسره سي، خو چون د کرونا ویروس مسار بدلون ونه کړل، دوام یې پیدا کړل، په همدې خاطر د موږ له هیواد نه کوم حجانو سخت کال په حج کې ګډون نه ده کړی. اما حج موجود ده، ولو که په جزي شکل باندې وي حج ادا کیږي، د حج مراسم روان دي. دا اوس دلته خپرونې ته راتلم، تر هغو له مخې ما کتل چې د عرفات میدان کې حاجان رسیدلي دي، خو ډېر محدود تعداد کې حاجان موجود دي. او له ټولو هیوادونو نه چې کوم په سعودي عربستان کې خلک اوسیږي، له ټولو هیوادو له خلکو نه یې ځینې کسان غوره کړي دي چې هغه د حج په مراسمو کې ګډون وکړي. نو بنان حج موجود ده، د حج مراسم روان دي، خو په ډېر جزي شکل باندې، او د موږ له هیواد او له نورو هیوادونو نه هیڅ حاجانو تر اوسه ګډون ونه کړل، او متاسفانه سږ کال حج له بهر له حاجانو څخه پاتې ده او ګډون ونه سوه کړی. بدون شک شاید همسال حاجیانی که میخواستن به طرف حج بره و مصارف حجش را اگر کمک کرده باشه به یک همسایش، به یک فقیر کمک کرده باشه، شاید چندین برابر ثواب این حج را بتانه امسال کسب کنه. شاید خداوند همین را خواسته و شاید همین نصیب ما بوده که باید امسال شوه. در قسمت قربانی اگر صحبت کنیم که هر ساله در عید قربان همه کسایی که توانایی به قربانی کردن داره چقدر تاثیر داره بالای ای که ما فقر از بین ببریم، چقدر تاثیر داره بالای که صله رحم ایجاد میشه و همچنان کمک به همسایه ها و کسانی که ندارن نادار هستن، چقدر تاثیر مثبت داره؟ واقعا سه کال د موږ حجان و نتوانېدل چې په حدود دېرش زره حجانو کې ودي حج ته لاړ سي. بنان حج یو له هغو عباداتو څخه ده چې کله حجان هلته ولاړ سي دوی صدقې کوي، خیراتونه کوي، او قرباني هم په حج کې کوي. کله چې حج سه کال پاته ده، لکه پخوا په تاریخ کې هم څو ځله همدغسې حج پاته سوی ده. په تاریخي مراحلو کې ویل کیږي چې څلوېښت ځله په کلي ډول یا په جزي ډول باندې حج نه ده ترسره سوی. ځینې علما وایي چې نه، په حدود د شلو ځلونو کې حج په کلي یا په جزي ډول نه ده ترسره سوی. د وبا د مرض په خاطر، د امنیت په خاطر، د سیلابونو د راتللو په خاطر لارې بندې سوي دي. مختلف اسباب موجود وو چې حج ماتل سوی ده. یو هم له هغو نه سخت کال حج وسي ماتله سو او حجانو ونه سوی کړی چې ولاړ سي په حج کې ګډون وکړي. نو په همدې خاطر هغه صدقې، هغه قرباني وي چې حجانو په حج کې کولې، په حدود دېرش زره حجانو کې موږ سږ کال اټکل و چې انتقالیږي به مقدسو ښارونو ته، خو متاسفانه ترسره نه سول. دوی باید اوس چې کله دلته قرباني وکوي او نور هیوادوال دلته خیراتونه کوي، د قرباني یو هدف همدا ده چې دغه قرباني به نیمی کیږي او په څو برخو به ویشل کیږي، چې یو هغه به فقراو ته ورکول کیږي.
نو څه کال چې اقتصادي مشکلات هم تر نورو کلونو ډېر دي، د کرونا وایرس ټول خلک ځپلي دي، فقیران ټول ځپلي دي. د ارشاد جوقا په وزارت لکه څنګه چې د ارشاد جوقا په وزارت رهبري په تېره اونۍ کې دوه درې ځله کنفرانس له روغتیا وزارت سره په ګډه درلودل، په هغو کې هم د کرونا وایرس څخه د ساتنې په خاطر سپارښتنې وې، هم له فقیرانو سره د مرستې سپارښتنې وې، او له دې سره هغه دیني معلومات شریک شوي له خلکو سره چې خلک باید د امامانو له لورې په جمعې په خطبو کې او همداشان د اختر په خطبه کې به خلک هڅول کېږي چې له فقیرانو سره مرستې وکړي، خیراتونه وکړي، کله چې قرباني څوک د قرباني مستحق وي، یعنې په ده باندې لازم وي د هغه مالي توانایي ولري چې دی قرباني وکړي، دی باید کوشش وکړي چې د غریبانو او فقیرانو لاسنیوی په دغو سختو شرایطو کې د موږ د هیوادوالو وکړي، چون په یو استراري حالت کې قرار لرو، چون قرنطین و خلک بیکاره سوي دي. نو د ارشاد جوقا په وزارت له ټولو علماو څخه غوښتي دي چې په خپلو خطبو کې په خپلو مساجدو کې خلک دې ته وهڅوي چې د فقیرانو سره مرستې وکړي، او د حج هغه قرباني وي چې دوی هیله لرله چې په سعودي عربستان په مقدسو ښارونو کې به دوی صدقې او خیراتونه کول، هغه دې اوس په خپلو هیوادونو په خپل هیواد کې دلته خیرات وکړي، په همدغو مبارکو ورځو کې دوی له خیراتونو صدقونو استفاده وکړي تر څو د موږ د خلکو لاسنیوی سوی وي، او دوی په هغو حجر او په ثواب کې شریک وي کوم چې سخت کال دی ترېنه پاتې دي، خو انشاءالله دغه صدقې او دا خیراتونه به حتما هغه اجر او ثواب رسیږي کوم چې دوی په مکه مکرمه کې کول. بسیار خوب جناب حسین صاحب، در این باره صحبت کنیم که آیا تا حال چون اتفاق افتاده بود که در مراسم حج نه تنها حاجی های ما اشتراک کنه و نظر به مشکلات پیش آمده یا صحبت شده باشه باز هم ما مثل که امسال نداریم سال قبل یا خیر؟ بله، د حج مراسم په ملکه څنګه چې ما مخته یادونه وکړه له شلو ځلو نه یا له څلوېښتو ځلو پورې حج معطل سوی ده. اولین پیښه چې وسوه په 318 د هجري کال کې د قرامته و پیښه وه چې کله د بحرین کې د دوی پلازمینه وه او دوی په مکه مکرمه باندې برید وکړل او د حجر الاسود ډبره یې ورسره یووړله بحرین ته، د څو کلونو لپاره حج معطله سو. او همداشان په 315 کال کې، په 1246 کال کې، په 1446 کال کې په مختلفو اسبابو باندې، مثلا د اوبا د مرض له کبله چې کله د سیاحت په نامه یو اوبا رامنځته شوه، د کولرا په نامه یو اوبا رامنځته شوه، او په زرهاوو حجیان هم ووزل. ځینې وخت د امنیتي مشکلاتو، جنجالونو، د سیاسي اختلافاتو له کبله چې په عراق کې رامنځته شول، له دې سیمې نه هیڅوک نه ولاړل. کله چې د دجلې او پرات ښار سیلابونه راغلل، د عراق له لورې چې کوم حاجیان تلل چې هغوی کې تونس او جزایر او د نورو هیوادونو حاجیان ول، په کامل ډول دوی ونه توانېدل چې حج ته ولاړ شي. اما په جزئي شکل باندې ډېر ځله حج معطل سوی، په کلي شکل باندې هم ځینې وختونو کې حج معطل سو، او لوی لوی پیښې د حج په مراسمو کې ترسره سوي وي، چې یو پکې په 215 کال کې د یوسف بن علوي له لورې برید و چې عرفات میدان باندې وسو، او په زرهاوو حجاج هلته شهیدان سول. نو دغه پیښې د که د تعاون او د اوبا له کبله وي، یا د امنیتي مشکلاتو، یا د اقتصادي مشکلاتو، د فقر او د لوږې له امله، هم څو ځله حج په جزئي یا کلي شکل باندې معطل سوی ده، او خلک نه دي توانېدلي چې د حج په مراسمو کې ګډون وکړي. اما په معاصر تاریخ کې واقعا د ما په عمر باندې، د تاسې په عمر باندې اول دل ده چې موږ تصور هم نه کول، هغه کعبه چې همیشه به خلکو ورباندې تواب کول، او د مسجد حرم به له خلکو نه ډک او څلوروي ساعته به هغه نه خالي کېدل، او موږ تصور هم نه کړی. اول دل ده چې موږ وینو کعبه خالي ده، مسجد نبوي خالي ده، او په ډېر کم تعداد کې حجاج په دغه مراسمو د حج کې ګډون کوي. واقعا یو دردناک او خفه کوونکی حالت ده، خو چون د الله تعالی له لورې دغه مرض په ټوله نړۍ باندې راغلی، او موږ په تاریخ کې ډېرې پیښې د دغو مرضونو او دغو باګانو لرو، بناً که حج نسته، د الله تعالی د عبادت لاره خلاصه ده. خلک باید په همدې ورځ باندې چې دا نن مبارکه د عرفات ورځ ده، همدلته الله تعالی ته رجوع وکړي، دعا یې وکړي چې تر څو په ملک کې دغه حالت چې اوس موږ لرو، چې هغه د کرونا ده، فقر ده، بیامونیتی ده، چې ټول الله تعالی پورته کړي او یو آرام او خوشحاله ژوند ولرو انشاءالله. بدون شک قسم که میگه که دل به دست آور که حج اکبر است، ما در عید قربان کوشش کنه حاجی های عزیز ما که دل یک همسایه را به دست بیاره و یک خانواده فقیر را نجات بده از فقر، این دیگه به نظرم حج اکبر را میده میشه که ثوابش بسیار بر خودش میرسه، بر فامیلش، بر اعضای خانوادهش چقدر بالا هست. میشه پیام شما، صحبت شما بر حاجیانی که امسال به مراسم حج نرسیدن و نرفتن چی هست و میخواین که چی پیشنهاد بتن برای اینایی که هنوز هم مصارف سفر حجشان پیشان هست، اما هزاران خانواده فقیر در افغانستان داریم که فعلا نیاز داره به یک کمی از کمک از امی حاجی ها.
اول خو دموږ له حجانو سره دا تشویش ده چې دغه حجان چې سخ کال باید تللي وای پاته سو دی د دې سرنوشت به څه کیږي. ان شاء الله تصمیم همدا ده کوم حجان چې سخ کال د دې لپاره ابتدایي امادګي هم نیول سوې وه چې دی به په د حج په مقدسو مشایرو کې ګډون کوي ونتوانېدل. راتلونکي کال کې به همدغه دیر زره حدود دیر زره حجانو کې انشاءالله انتقالیږي او په حج کې به ګډون کوي. اما هغه مصارف او هغه صدقې چې دوی د حج لپاره ساتلی وي په ډیر جزئي شکل یو مصارف دی د حج وزارت تسلیم کړي دي، اما نور مصارف یې تر اوسه تسلیم سوي نه دي. خو د هر مسلمان وظیفه او د هر افغان وظیفه نه ده چې د فقیر لاسنیوی وکړي. له حجاجو نه زموږ غوښتنه دا ده هغه صدقې او هغه خیراتونه او هغه ذبحې چې دوی به په حج کې کولی سخ کال باید کړي وای، هغه د سخ کال په وطن کې وکړي او د فقیرانو لاسنیوی دې وکړي. د علماء له لورې، د ائمه له لورې همدغه د صدقې فضیلت او دغه قرباني او فضیلت حتما له خلکو علمو له هیوادوالو سره شریک سوي دي، تر څو خلک وهڅول شي په دغه سختو د فقر حالت کې چې موږ هیوادو سره لاس او ګریوان ده دوی باید لاسنیوی وکړي. او انشاءالله الله تعالی مهربانه ده چې تر راتلونکي کال کې بیا دونه څه پیدا سي چې دوی د حج په مراسمو کې د ګډون لپاره یو څه پیدا کړي او په هغو کې ګډون وکړي. انشاءالله له هغو نه به په صدقه باندې کومې روپۍ نه کمیږي او نه کوم مال کمیږي، انشاءالله ډیریږي، برکت به خدای پکې واچوي. سلامت باشین، خیلی زیاد خوش آمدین، عیدتان پیشا پیش مبارک باشه و انشاءالله که یک عید خوبی داشته باشین. بخیر باشین، تشکر از شما. یو پیامی غوښتل چې وایم، د حج وزارت چې همیشه د علماو له لورې او د رسنیو له لورې له خلکو سره شریک کړی ده، هغه دا ده چې موږ د کرونا د ویروس خطر تر اوسه له منځه نه ده تللی. خلک د اختر په لمانځه کې په کورنیو ته تګ راتللو کې له احتیاط نه کار واخلي، چون د روغتیا وزارت سپارښتنې هم همدا دي، د دین سپارښتنې هم همدا دي چې دا خطر تر اوسه موجود ده. د همدې خطر د لمونځ تللو پورې باید له هغو طبي سپارښتنو نه استفاده وشي چې کله خلک جومات ته هم ځي یا عیدګاه کې هم لمونځونه کوي. اول خواهش خو زموږ دا و چې باید لمونځونه په آزاده فضا کې، په عیدګاه کې او په آزاده فضا کې د اختر لمونځ انشاءالله ترسره شي. ټوله یې ما ورسره دا خبره شریکه سوې ده. او په هغه برسیره دا ډیره مهمه ده چې ماسک استفاده کړي، فاصلې هلته مراد کړي، له خپل ځان سره جنمازونه ولري، او همداشان د اختر په مبارکي وکړي. کولی شي له ټلیفون او له نورو لارو استفاده وکړي او کورنیو ته زیات تګ او راتګ ونه کړي چې تر څو د دغه وایروس خدای ناخواسته د دې سبب نه شي. هغه کوم چې په تېر اختر کې کورنۍ ډېرو زیات تګ راتګ کول او موږ د یوې فاجعې شاهدان وو چې زیات خلک په وایروس اخته سول، نو خلک دې له احتیاطه کار واخلي. تاسو او ټولو هیوادوالو ته خوشحاله او نیکمرغه اختر غواړم. اید امسال اید قربان هم با فاصله های دورتر و صمیمیت های بیشترتر باید تعجیل کنیم تا یک ساعت مند باشه. انشاءالله بخیر باشین. تشکر، بخیر. بله، زان وقفه بسیار کوتاه داریم و در لحظات اخیری از برنامه ما و نیلاب را دنبال کنید.